Dhe xhëbri program dava marje në nuske gore i zëz Marjela e Basinje. Plazmina Kabul bilahira dhe je uziri shahidete. Kabul ke dhe kharwale i kharibë sunu pazma i këtitu ga xhpëll faljat pëll kër. Kabul kharwal Daud Sultan Zui vaji duasë vë kharibë suna dhe plazmini për shparë su mësiru nuke dhe pinzo terminaluno au duasë vë cëllur shpetë të mëzajuno lëlare për bila bilu mësiru nuke khidmatu në vrandi këvi. Da bësuna le Amerikai shirkat për el shëbidi au akhua të bja khalk dhejrë khuak di që dhe hamesha dhe shëllu këllu në stun zë e për Kabul kharke dhe transport munazam sistem nështu nu us vaj që de dagar avul yo system o khari basunu praman sake do saraba de dui de tagra tak stunze terdira brida halshi le yebe mode zan rusta be ham khari basuna pa kabal ke falsh ba le mahmud khan pul tsakha pinze basuna pa azma ikhti toga fal shibidi kharwali 200 basuna li amerikai shirkat perali che pashparo masirunu ke de pinzo terminalunu lalare khidmatuna wlande kabi har bas de der shomusafaro de intiqal wartelari هر 15 دقیقه بعد یا 20 دقیقه بعد بس های معین به سمت های معین کابل در مسیرهای معین به حرکت باشن تا مردم از این سهولت استفاده بکنن خری بسونه د کارتنو او احمد شاه بابا لمین فعال شویدی کابل خربال وایی چې بسونه لیوی خو ګڼه ګڼه کموي او بل خو د تاګ راتک ستونزه کم کړي این خدمات مندار هم سهولت به وجود میاره هم نظم به وجود میاره و هم از نگاه محیط زیست کابل خریان د خری بسونه په بیا فعالیت وخوختي او وایي چې دا بسونه به خلکو ته اسانتیا به رامنځته کړي ای باستا به خاطر کسایی که اقتصادشان نسبتا ضعیف است بسیار خوب است خدای دې وکړي چې په ټول کابل کې همداسي دوام وکړي مخکې له دې هم خری بسونه فعال و چې له یوې مودې فعالیت وروسته بیرته له کاره ولوېدل کاروالۍ له خلکو غواړي چې د نوو بسونو څارنه او ساتنه کې همکاري وکړي په دې مسله تم کې ګرو سره دا شیبا کابل خاروال پر لیک دی داود سلطان زوی چې بالاخره د دغه لننګونې ډک حرکت په ترسره کولو سره د دوی په وینا چې نور ګڼ پلانونه هم په پام کې لرو په دې پلانونو لاسته راوړنو او نورو برنامو ورسره تم شو سلطان زوی صاحب ډېر ښه راغلاست ډېره زیاته مننه کوو چې د دې بحث لپاره مو وخت راکړ البته د کابل خاریان لپاره د ننني زیری په وړاندې کولو سره پوښتنه هم لاندې ملي بس مسلې چې په ریپورت کې خبره شو پیلو د دغو ملي بسونو په هکله لا هم ځینې اندېښنې موجودې مثلا ګڼه ګوڼه ښار کې ډېره ده یو څه سړکونه هم بې نظمه دي او تاسې هرومرو په دې هکله پلان لرئ نو دا تاګ راتګ مسله د ټولو موضوعاتو کې څنګه عیارېدلی شي کابل خاریانو دا اندېښنه رفه شي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه چې دا دروند پروګرام ته مو دعوت کړی یم اول خو باید د ښاریانو لپاره دا زیری ورکړم په ذهن کې باید یاده کړم چې د دې بسو نوم مونږ بدل کړی دی د دې بسو د ښاروالي ښاري بس په نوم باندې یادوو د ښاروالي ښاري بس د کابل د ښاروالي ښاري بس او دغه شاید تاسو وفرمایل په خپل کلیپ کې دا ننګونه خو مندار همیش په افغانستان کې یو مشکل دی مګر زه عقیده لرم او باور لرم چې د کابل خلک بال څو کلو ستونزو بال څو کلو تجربو نه دا به یې زده کړي چې د دوی په همکاري که دا برنامه او دا پروګرام موافقه شي مونږ کولی شو چې دا امتحاني پړاونه تیر شو او عمومي بسونه په ټولو سمتو کې فعال کړو او دغه بسونه به نه یوازې خلکو ته اسانتیاوې پېښوي بلکې د زیست د محیط لپاره د چاپېریال لپاره به ډېر مفید ثابت سي ولې د ګڼې ګونې او د موټرو د ازدحام مخنیوی کېږي او په ضمن کې د اقتصادي لحاظ نه هم کابل ته هم د خلکو لپاره یو مهم ګام بلل کېږي چې زه هیله کوم چې کابل خاریان د خپل د همکاریو په اساس دغه امتحاني پړاو په اصلي پړاو باندې بدل کړي اصلي پړاو به څومره وخت ونیسي کابل خاریان وتوانېږي د تل لپاره نور دا ستونزه حل وسي زه خلکو ته وعده ورکوم چې که د مونږ دغه امتحاني دوره موافقه تېره سي او هغه مشکلات چې په دې امتحاني دورې کې مونږ تجربه کوو د هغې د حل لپاره دوی مونږ سره مرسته وکړي او مونږ هم خپل هغه ټیمونه زیاتره سنبال کړو نو زه یقین لرم چې د یوې میاشتې په ترڅ کې زه په دې لاین کې د نور محمد شاه مېنې او د احمد شاه بابا مېنې په لاین کې به تعداد د بسو تعداد زیات کړو ضمناً په شمالي خوا کې په ختیځې خوا کې په لویدیځې خوا کې او په سویلي خواوشا کې هم
نورو کوریدورو کې په بسونه فعال کې چې برچی خواته د لوګر کوریدور خواته خیرخانه خواته د ښار په منځ کې او زمنن د ښار د خپلچرخي په سرک باندې هم دغه لینونه او شپارس نور لینونه چې فرید لینونه دي هغه به فعال سي او هیله ده چې دا به د خلکو لپاره ثابت سي چې موږ که یو ځای شو د خلکو ستونزه هم حلولی شو او د ښار نظم هم جوړولی شو. د دې تر څنګ چې نور مهم مسایل هم شته ده او تاسو ته لاسرسی هم کله کله ستونزمن وي. ښاغلی سلطان زوی غواړو په د دې تر څنګ چې تاسو یادونه وکړه یو میاشت یا شاوخوا وخت تر څو نیسي چې رسمن کابل ښاریان خبر شي له هغه پرمختګه چې راتلونکی دی، غواړم د غصب پر مسله باندې تم شو که د واټونو نه نیولې او بیا تر کوڅو او پس کوڅو پورې د کابل ښار ولیدل شي، ډېرې داسې سیمې دي چې یا چور شوي یا زورواکي دي او دا مسله د تیرو ښاروالانو لپاره یوه ستونزه وه. لومړی به په هغه اړخ تم شو چې د لاسته راوړنې په توګه یادېدلی شي، څه شوي دي تر اوسه پورې د غصب او هغو سیمو چې پکې ناقانونه یا هټۍ وي یا نورې ودانۍ او یا هم ګڼه ګوڼه چې د ښار نظم یې له یوې خوا خراب کړی او له بلې خوا بیا د هوا د ککړتیا لامل هم کېده. د غصب موضوع په کابل کې څو لسیزه یوه معضله وه او زه دا ډاډ خلکو ته ورکوم چې دا اولین وار دی چې په دې کچه او په دې پیمانه د غصب نه د نجات برنامه چې ښاروالي ترلاسه کړه د امنیتي میثاق د حمایې په چتر کې چې د جمهور رئیس دوام لومړي معاون هڅې او د جمهور رئیس لارښوونې د میثاق په چوکاټ کې دا موضوع موږ ته میسره کړه او موږ اقدامات وکړل. تقریبا نږدې 2 میلیونه متر مربع شنې ساحې، پارکونه، پیاده روونه د غصب نه نجات پیدا کړي دي او په ضمن کې په سلهاوو جربه ځمکه او په زرهاوو پټې نمرې چې ښاروال ښار کې پټې وې د ښاروالي په ناحیو کې پټې وې دا د پیدا کېدو په حال کې دي او ورځ په ورځ دا موضوع انشاءالله تحکیم پیدا کوي. د قرغې نه نیولې تر آخر د پلچرخۍ پورې د شمال د خیرخانې هغې خوا نه نیولې تر د لوګر د بینیسار خواته او سنگ نشتې خواته ټولو ځایو کې چې غصب جریان درلود هغه مو ورو ورو له لاسه په لاس کې ونیوه او ټول مو د غصب نه وویستل او شنې ساحې مو بېرته پلاس کې راوړل او د هغې د جوړولو لپاره پلانونه موجود دي، شنو ساحو د شنې کولو لپاره د پارکو جوړول په ضمن کې نور پلانونه لرو چې په دې کوریدورو کې چې په څلورو خواوو کې پراته دي یولس دولس کوریدورونه دي اقتصادي پرمختیا لپاره پلانونه لرو چې په دې کې د ښار د نما لپاره د ښار د بنسټیز بدلون لپاره د ښار د څیرې د بدلون لپاره په ضمن کې انکشافي اقتصادي پرمختیا لپاره د ښار هغه انکشافي پروګرام باید موږ پلي کړو او دا پلان جوړ شوی او هر میاشت به انشاءالله تاسو ته زیری درکړو. په ضمن کې د سرکو جوړول داسې حال کې چې د زمان خان د قلعه سرک 14 کاله پروت و نه جوړېده دا موږ شروع کړل او په دې عمل کې انشاءالله د عمل په آخره کې دا سرک هم افتتاح کېږي. څو ورځې وروسته به د سبا یا بل سبا به دا دوه پلونه چې جوړ شوي نه وو د شینې پل او د پاچا پل د جمهور رئیس له خوا نه به افتتاح سي او ضمناً سرک به د عمل په آخره کې افتتاح سي. همدغسې نور په سلهاوو کیلومتره نور سرکونه د پلاني او غیر پلاني ساحاتو کې د جوړېدو په حال کې دی. موږ د خپل د قیریزي د فابریکې ظرفیت درې چنده جګوو، د 400 تن نه مو تر اوسه پورې په 800 تنو په ورځ کې جګ کړی دی. انشاءالله د 0 تن نه انشاءالله په نږدې وخت کې ظرفیت لوړوو چې اوس پرای د کابل د سرکو د احتیاجاتو لپاره قیر تولید کړو. همدغسې د سنگ فرشو لپاره پروګرامونه لرو چې د کاریابي او د خلکو د مصروفیت لپاره ځینې لنډمهاله پروژې پلي کړو چې پیاده روونه سم سي او سنگ فرشونه هلته مهیا سي چې هم د اوبو د جذب لپاره د زیست محیط لپاره یو قدم کېښودل سي او هم کاریابي لپاره یو لوی قدم کېښودل سي. په همدې شکل د بازار د نظم لپاره موږ پروګرامونه لرو چې د سفروشانو لپاره مو دا غرفې جوړې کړې دي چې د سرکو د منځ نه دوی راټول کړو او معینو ځایو کې دوی ځای په ځای کړو او دوی ته لایسنس ورکړل شي چې د دوی د استثمار مخه ونیول شي چې
یو نفر زر دانې غرفې درلودلې، یو نفر اته سوه دانې غرفې درلودې، خلکو ته اقرا ورکړل، خلکو نه یې باج اخیسته. ضمناً یو بل لوی پروګرام چې په لاس کې لرو د تعمیرو د تختې د بلندمنزلو د تختې مقرره پاس شوې ده، او اوس بال دې نه څوک چې تختې کوي جریمه کېږي او جریمې پیسې بېرته په کابل باندې مصرفېږي. اوس به د تختیو لپاره هم لاره موجوده وي چې د فساد مخه ونیول شي، نه پولیس، نه ښاروالي، نه نور مراجع کولی شي د دې معضلې نه سو استفاده وکړي. بللې تقریبا څوارلس موارد تاسې یاد کړل او ځینې داسې پوښتنې چې وار له مخه حل شوې، خو یو مورد ته راځمه. لکه هغه ډول چې اوسنی نظام د خصوصي سکتر ملاتړ کوونکی ځان بولي او په دې برخه کې تمرکز هم غواړي موجود واوسي، په پروګرامونو کې آیا داسې یو څه هم شته؟ تاسې مثلا د لنډمهاله مصروفیتونو او د کار او روزګار یادونه وکړه، د اوږدمهالو په روزګارونو د تنظیم او ترتیب لپاره هم کومه نقشه شته؟ بلې، و ډېره مهمه پوښتنه تاسو مطرح کړله. د اوږدمهالو پروژو په ارتباط موږ څو برخو کې کار کوو. اوله، د زبالې د مدیریت لپاره موږ بله ساحه ټاکلې ده چې د ګزک د ساحې نه دا موضوع وباسو چې د خلکو د اذیت مخنیوی وشي. او په دې کې اوږدمهاله پروګرامونه موجود دي. د اوبو د تصفیې لپاره پروګرامونه لرو چې د بدرفت اوبه او فاضلاب اوبو د تصفیې لپاره په کابل کې مرکزونه جوړو شي، دغه د اوبو د کثافت کچه کته شي او د ځمکې لاندې اوبه کشیفې نه شي. ضمناً موږ د کوریدورو په ارتباط چې ما وویل، دا اوږدمهاله پروګرام هم په دې کې موجود ده. ځینې بې پلانه سیمې په کابل کې، مثلا د مثال په توګه عرض وکړم، د کابل 50-30% سیمې بې پلانه جوړ شوي دي. په دې سیمو کې موږ اصلاحي پلانونه لرو چې دا حالت بدل کړو، هلته انکشافي امکانات میسره کړو، او خصوصي سکتور او پی پی پی، یعنی د خصوصي سکتور او د ښاروالۍ د مشارکت په چوکاټ کې پروګرامونه راوړو چې هم بلډنګونه جوړ شي او هم ښار ښایسته شي او هم د خلکو د اسکان لپاره عمودي انکشاف منځته راشي. ضمناً یو لویه پروژه چې د جمهور رئیس په امر دا پروژه لاس لاندې نیول شوې وه، ښاروالي وتوانېدله چې موږ په 3000 نمرې پیدا کړو، او دلته د خصوصي سکتور په شراکت د اشکان لپاره د امنیتي قواو او ځواکونو د وارثینو لپاره ځایونه جوړ شي، چې دا هم انشاءالله په ډېر کم وخت کې شروع کېږي. بله اوږدمهاله پلان به دا وي چې موږ د ښاروالي او د ځینو نورو تاسیساتو انتقال نورو ځایو ته مراکز پیدا کوو چې د ښار منځ د ازدحام نه وویستل شي، باغوش بلې سیمې ته انتقال وو چې هلته هم د سیمې د انکشاف لپاره یو کاتالیست یو مرسته وشي. او په ضمن کې د ښاري سیستم او د موټرو د چک لپاره، تخنیکي چک لپاره، د زاړه موټرو د تخنیکي چک لپاره مرکزونه جوړه وشي، د ښاروالي وشي کړی، د ښار د پاکوالي لپاره د موټرونه چک شي، او د هغه اصلاح شي چې ښار کې د کثافت او دود او کاربن مونوکساید کم شي. دا کارونه انشاءالله په ظرف د یو کال، دوه کاله، درې کاله، ځینې یو کال نیسي، ځینې دوه، ځینې درې کاله نیسي د پلی کېدو په حالت کې دي. او انشاءالله نورې زیرې هم په آینده پروګرامو کې تاسو ته درکوو. په دې هیله چې په راتلونکو پروګرامونو کې هم راسره سلطان زوی صاحب ونډه واخلئ. له شک پرته چې کابل ښاریان هم د ډېر خدمت مستحق دي او هم ډېره اړتیا ورته لیدل کېږي، نور ډېر موارد دي او دا چې وخت مو د دې بحث لپاره پای ته رسېږي، اړ یو چې دا بحث مو حول کړو نورو وختونو ته، او تاسې هم راسره ژمنه وکړئ چې په نورو بحثونو کې به اوسئ. انشاءالله. فقط یوه هیله کوم د ټولو خلکو نه چې موږ سره همکار شي، د کار د ښار په نظافت کې، د ښار په نظم کې، او د هر د قانون حرکت په مقابل کې موږ سره همغږی شي او حرکت موږ سره هماهنګه کړي. کابل ښاریانو ستاسو غږ واورېدل، معلوماتو مو مننه. او دا چې نور څه پروګرامونه دي راتلونکي ته به بیا هم ستاسې په تمه یو. د کابل ښاروال داود سلطان زوی راسره په دې بحث کې.